فرا کې موټر بم چاودنې مرګ ژوبل اړولې. د راپورونو له مخې فراه ولایت کې موټر بم چاودنې درنه مرګ ژوبل اړولې ده. د فراه د ولایتي شورا مشر دادالله قانع رسنیو ته ویلي چې دا موټر بم نن سه شنبه مازدیګر 15 بجې شوی او هدف یې د قلعه غلام صدیق سیمه کې د لومړۍ امنیتي حوزې پوسته وه. یوې امنیتي سرچینې رسنیو ته د نوم نه ښودلو په شرط ویلي چې په دې برید کې یا د پوسته له منځه تللې او پکې میشت عسکرو ته یې مرګ ژوبله اوښتې ده. خو په ورته مهال د کورنیو چارو وزارت ویان طارق آریان ویلي چې په دې برید کې درې تنه ملکیان وژل شوي او د شپږو پولیسو په ګډون 13 نور ټپیان دي. باید وویل شي چې طالبانو تر اوسه د دې پیښې په اړه څه نه دي ویلي.